الله دیو کی تو لرو غو جوړ یا سو ژوند مخره وانی د یو نوی ویډیو د یو نوی موضوع سره به تاسو خدمت کې حاضر یم ملګرو تاسو ټول کوشش وکړئ خپلې پوښتنې دلته په زما په یوټیوب چینل باندې کمنټ کړئ تر څو زما لپاره یو ادرس او زه ستاسو پوښتنو ته جواب درکم زه به تل کوشش کوم چې ستاسو د پوښتنو یو پوښتنه راجګ کړم او په هغې زه تاسو ته یو تفصیلي ویډیو جوړه کړم او تاسو سره شریکه کړم ملګرو نن چې کومه پوښتنه ما انتخاب کړې ده یو ملګري دا پوښتنه کړې وه چې سی وی څومره رول لري کار پیدا کولو کې ملګرو څه وخت مخکې ما یو ویډیو هم جوړه کړې وه په دې اړه باندې هغه زما په یوټیوب چینل کې تاسو کتلی شئ چې تاسو کار څنګه پیدا کولی شئ نو په هغې ویډیو کې ما لږ تشریحات ورکړي وو د سی وی په اړه باندې سی وی یو ډېر زیات مهم او ضروري رول چې کوم دی هغه لوبوي کار پیدا کولو کې او ستاسو کار لپاره دا ډېره زیاته ضروري ده دې باندې به زه ځان ته یو ویډیو جوړه کړم چې تاسو سی وی څنګه جوړولی شئ څنګه جوړه کړئ نو هغې باندې به زه ځان ته یو ویډیو جوړه کړم په کمپیوټر باندې او تاسو ته به د سی وی جوړولو طریقه مکمل وښیم اوس هغه ملګري چې چا سره څوک غواړي چې اسناد لري چې هغه کار دلته وکړي او ځان ته کار پیدا کړي دوی باید خپله سی وی جوړه کړي سی وی کې چې کوم دی ستاسو ټول معلومات په لنډ ډول ورکړی شوي ستاسو تجربه ستاسو چې کوم ادرس او ستاسو په اړه چې کوم معلومات دي ستاسو د زده کړو په اړه چې کوم معلومات دي که تاسو شریف افغانسن ویلی د هغې په اړه چې کوم معلومات دي تاسو ټول په سی وی کې ورکوئ نو سی وی چې کوم دی تاسو څه په اړه باندې هغه مهم او ضروري معلومات دي چې کوم څوک تاسو له کار درکوي هغه دپاره دا ډېر ضروري معلومات دي او هغه ستاسو په اړه باندې فیصله په اسانۍ ډول سره کولی شي اوس مثال تاسو خپله سی وی یو اداره کې ورکړه یو کمپنۍ کې مو ورکړه یو کار ځای کې مو ورکړه یو رستوران کې مو ورکړه نو هغه کس چې کوم دی هغه پاترون یا مالک یا هر څوک چې کوم دی منیجر هغه ستاسو په اړه باندې چې کوم دی هغه ټول معلومات هلته وایي هغې نه بعد هغه فیصله کولی شي چې تاسو روغواړي انټرویو دپاره یا تاسو کار دپاره روغواړي نو دغسې په طریقه دغه طریقه باندې تاسو کار هم پیدا کولی شي او سی وی چې کوم دی هغه یو مهم رول لري په دې کې مثال په ډول ډېر داسې ملګري دي چې هغه کار سپې ګرځي بعضینو کې هغه صرف خپل نمبر ورکوي مطلب یو کس دی هغه ګرځي کار سپې ګرځي او هغه مختلفو رسټورانټونو کې ځي خپل نمبر هلته پرېږدي او هغو ته وایي چې هر کله تاسو ته یا تاسو د کس ضرورت یا کله کس ضرورت شو ماته زنګ وایي نو اکثره وختونو کې هغه نمبر چې کوم دی هغوی یا هېر کړي یا هغه چې تاسو کوم په کاغذ باندې نمبر لیکلی هغه یې وشکوي یا هغه یې واخلي یا یې وانخلي یا هلته ورسېږي هغه مسؤول کس ته ورسېږي یا ونه رسېږي بل دا یو صحیح او یو رسمي او یو یو معقوله لار نه ده کار پیدا کولو دپاره یا د کار غوښتنې دپاره معقوله صحیح او رسمي لار چې کوم ده هغه تاسو خپلې سی وی ګانې جوړې کړئ د هغې نه ډېرې کاپیانې وباسئ بیا چې هر ځای ته تاسو ځئ خپله سی وی تاسو ورکوئ اوس که څوک یو نمبر پرېږدي چیرې نو په هغه نمبر باندې چې کوم دی هغه مسؤول کس منیجر یا مالک یا پاترون هر څوک چې دی هغه فیصله نشي کولی چې دا کس یعنی څه ویلي دي کوم فارماسون یې کړی دی څومره درس یې ویلی دی کومې ژبې دلته ورځي د څه کې کار کړی څومره تجربه لري ځکه دغه ټول معلومات ستا چې کوم دی هغه په سی وی کې نو دې دپاره هغه اکثره وختونو کې تاسو ته زنګ نه والی کېږي او تاسو وایئ چې ولاه زه خو ډېر وګرځېدم دومره ځینو کې ما خپل نمبر پرېښودو دومره رسټورانټو کې ما نمبر پرېښودو خو ماته زنګ ونه والی شو نو ځکه ستاسو سی وی چې کوم دغه ډېر مهمه ده تاسو به دغه کار کې ډېر استعداد لرئ تاسو به تکړه یاست تاسو به تجربه لرئ ولې هغه به تاسو ته زنګ نه وایي صرف د دغه یو وړوکي کار د وجې یعنی ستاسو د سی وی نه جوړولو د وجې تاسو د سی وی نه ورکولو د وجې که چېرې تاسو سی وی جوړه کړئ نو سی وی کې تاسو ټول خپل معلومات اول ورکوئ مثال ستاسو نوم ستاسو ادرس ستاسو موبایل نمبر ستاسو ایمیل ادرس ستاسو هر څه دغه معلومات ورکوئ بیا ستاسو خپل زده کړو باره کې معلومات ورکوي تاسو څومره زده کړې کړي دي کوم فارماسیون هم کړی تاسو فرانسوي ژبه څومره زده ده په کوم لیول کې ده نورې کومې ژبې ویلی شئ تاسو څومره کار کړی دی یعنی په کوم کوم کارونه تاسو کړي تاسو څومره تجربه لرئ دا ټول هغه معلومات مهم معلومات دي چې هغه خلاصه کېږي او په دغه سی وی کې لیکل کېږي نو هر کله چې ستاسو سی وی یو مسؤول کس ته ورسیږي او هغه ستاسو سی وی چې کوم دی هغه ووایي نو هغه بیا په بهتر ډول دا فیصله کولی شي او ستاسو بیا د کار راغوښتلو دپاره ستاسو چانسز زیاتېږي نو هغه بیا تاسو ته زنګ وایي او تاسو ته هغه بیا اولیت درکوي او تاسو کار دپاره غواړي نو سی وی چې کوم دی هغه ډېر مهم رول لري تاسو ټول نه زما دا هیله ده تاسو ټول سی وی جوړه کړئ او سی وی نه ډېرې کاپیانې وباسئ که تاسو کار سپې ګرځئ دا به یو بهترینه لار ده کار پیدا کولو دپاره
تاسو چې په کوم بخش کې کار کول غواړئ هماغه ادارو ته لاړ شئ، خپلې سویګانې ته تقسیم کوي، ورې کوي، آنلاین یې وګورئ، آنلاین خپلې سویګانې تاسو لیږلی شئ، انتیغمونو ته تاسو خپلې سویګانې ورکولی شئ. دلته یو خبره زه غواړم چې هغه یاده کړم چې انتیغم په اړه باندې به زه مکمل یو ویډیو جدا جوړوم په راتلونکي کې چې انتیغم څه ته وایي او څه کارونه کولی شي او څه نشي کولی او آیا کار تاسو له څنګه پیدا کولی شي، نو هغې په اړه جدا بیا زه بیا یو ویډیو جوړوم. نو تاسو لاړ شئ دغه سویګانې هر ځای کې ورکوئ، تقسیم یې کوي، آنلاین یې ولیږئ، په ایمیل یې ولیږئ، اداراتو ته ورځئ، هر څنګه چې تاسو کوئ. خو سی وی باید ستاسو جوړئ او هغه مکمل ډول باندې ستاسو ټول مکمل معلومات هغې کې وي او بل تاسو هغې کې ټول حقیقي معلومات واچوئ. داسې نه چې تاسو ډېر داسې معلومات هغې کې ورکوئ چې هغه اصلیت نه لري، هغه حقیقت کې نه وي، هغه مطلب اضافي معلومات صرف دې دپاره چې تاسو یو څوک متاثره کوي او یو څوک تاسو ته کار درکړي. داسې هېڅکله مه کوئ. تاسو هغه معلومات په سیوی کې ورکوئ، هغه تجربه، هغه څه چې کوم کارونه تاسو کړي او کوم حقیقي او صحیح معلومات یعنی حقیقت نه دروغ معلومات. نو دا ډېره ضروري خبره ده چې تاسو سیوی ولرئ او ډېرې کافیانې ته وباسئ، دا تقسیم کوي. نو ستاسو کار به تاسو ته ډېر په اسانۍ او ډېر زر پیدا شي او ستاسو چانسز به ډېر شي د کار پیدا کولو. او ستاسو هماغه کومې ادارې تاسو سی ورکړې ده هغو ته به ستا په اړه باندې فیصله کول ډېر زیات اسانۍ او ستاسو معلومات به چې کوم دی هغه مسؤول کس ته رسېږي. نو ملګرو، همدا وه نننۍ ویډیو په دې پوښتنې په اړه باندې چې سیوی څومره رول لري، ولې ضروري ده. نو لکه څنګه چې ما د ویډیو په سر کې ویلي، تاسو کوشش وکړئ خپلې پوښتنې همدلته په کمنټونو بخش کې پرېږدئ. زه به انشاءالله ستاسو ټولو پوښتنو ته جوابونه درکوم. په دې به په یو یو سوال به زه تفصیلي ویډیو جوړوم. نو بل خبره دا ده چې دغه ویډیو باندې تاسو ټولو ملګرو سره، خاص کر نوي چې کوم راغلي ملګري، هغه ټولو سره شریکې کړئ تر څو هغو ټولو ملګرو ته صحیح او دقیق معلومات ورسیږي تر څو داسې مشکلاتو سره دوی دلته مخ نه شي. نو مننه ملګرو، تر بلې ویډیو پورې به لاس پارم. په مخه مخه.